د خیبر پختونخوا د سیحت محکمې خصوصي سیکرتر عطاءالرحمن په صوبه کې د کال لومړي پولیو مهم په رسمي توګه پرانیسته وکړه او ماشومان یې د پولیو وایرس په ضد واکسین کړل. دغه کمپین کې په خواوشا 4.5 میلیونه ماشومان د پولیو وایرس په ضد واکسین کولی شي، د کوم دپاره چې 20,000 نه سوا ټیمانو تربیت شوی دی. د پولیو مهم پرانیستې پر مهال د خیبر پختونخوا د سیحت محکمې خصوصي سیکرتر عطاءالرحمن ویویډي به ته وویل ټولې تیاری پوره شوي دي او په جنوبي ضلعو خصوصی توجه دا زمونږ مین ټارګټ دا صدرن ایریا دی چې دینا مکمل دا وایرس مونږ ختم کړو. دا غي لپاره زمونږ چې څنګه تاسو ته موویل چې 18,000 د 18,000 نه زیات مونږ ټیمان موبایل سکړي دي چې پای کې ترانزیت دی، سم موبایل دی، سم رومینګ دی. نو دا مونږ مختلف ټیمان ته کې دا کړي زمونږ ټیمان ته کې تلې دي هغه خپل تیاری مکمل کړی دی او ان شاء الله دا کوشش به مونږ کوو چې دا یو موثر کمپین ثابت شي. خیبر پختونخوا کې د تیر یو نیم کال راسي مثبت پولیو کیس نه دی رپورټ شوی. د سره سره په چاپیریال کې د پولیو وایرس نه موندل هم هغه نښې دي چې په صوبه کې د پولیو کمپین کوالټي غوره ښایي. خو تیره میاشت په بنو او ټانک ضلعو کې د پولیو وایرس ماحولیاتي نمونې یو ځل بیا مثبت راغلي دي، د کوم د مخنیوي دپاره چې دغه خصوصي پولیو مهم چلولو پریکړه شوې ده. په خیبر پختونخوا کې د کال 2022 ړومبنۍ پولیو کمپین نن په رسمي توګه پرانیسته شوه. دا کمپین په دوه برخو کې به چلول شي. لومړۍ برخه کې به ډی آی خان او بنو ډیویژن په شپږ ضلعو کې دغه خصوصي پولیو کمپین چلول شي. په دویمه برخه کې به پیښور او مردان او دیر په ډیویژنو کې پولیو مهم چلول شي. د صحت محکمې وینا تر مخه په بنو او ډی آی خان ډیویژنو کې دغه خصوصي پولیو کمپین په دغه سیمو کې د ماحولیاتي نمونې مثبت راتلو وروسته د چلولو پریکړه شوې ده. د خیبر پختونخوا د سیحت محکمې وینا تر مخه په جنوبي ضلعو کې غوره پولیو مهمونه چلول د پولیو وایرس د مخنیوي لپاره ډیر مهم دي او په دغه سیمو یې خصوصي توجه ده. په دې لړ کې د پولیو کمپین په وخت امنیت برقرار ساتلو لپاره د سیکیورټي کلک ګامونه پورته شوي دي او په سیمه کې په موټرسایکل ډبل سورلي هم بندیز لګولی شوی دی. شاهین افریدي، وایس آف امریکا، ډیبا، پېښور.